السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عزيز الرحمن حازم، أنا من أفغانستان، أنا معلم اللغة العربية، لدي خبرة في تعلم اللغة العربية هنا في قندهار وأيضا عبر الإنترنت. أنا معكم من أفغان ري يوتيوب لتعلم اللغة العربية، تابعونا على قناة أفغان ري في يوتيوب. مجنن ذا عربي شبي ذا وم تولغي ذا ما هذه أو ذا لسمي سفيس خير درس ويو چه دغا درس نوان دي ما هذه ما هذه ذا سيشي ذا نو زمور سر ملگري سي أو أفغان ري چينل تاكيب كي چه ذا عربي شبي نوري ويديو غاني أو نور غطور معلومات ترلاسة كي رازو د نن ورځې درس ته په دې درس کې موږ دغه لغتونو سره مخامخ کیږو چې د هغه پښتو ژبې ژباړه ما لیکلې ده. لومړی هل، هل معنی آیا، د په مخکنیو ویډیوګانو کې په مخکنیو درسونو کې هم دا تشریح کړې وه. ما څه شی، دلته مؤنث او مذکر فرق نه لري، څه شی، خو نن پر همدې غږیږو چې د ښځینه لپاره باید څه شی وکارول سي او د نارینه لپاره. سبورتون تخته، سپینه تخته چې د مشکارو باندې کو، سبورتون تخته. نافذتون کړکۍ یا کلکین. خریطتون نقشه. شجرتون ونه یا درخته. سیارتون موټر. طالبتون زده کوونکې. حدیقتون باغچه. سفينة كشتي. طبيبة دكتورة. ممرضة نرسة. تاسو ګوري په دې ټولو لغتونو کې د هر لغت په اخر کې ګردی تیستا. دا ګردی تی یا په دا شکل باندې لیکل سوی وي او یا کچیر بل توری ورسره مشته وي نو په دې شکل لیکل سوی وي. تاسو ګوري د دغه ټولو لغتونو په اخر کې ګردی تیستا. ګوري سبورة، نافذة، خريطة، شجرة، سيارة، طالبة، حديقة، درپايا پوري دا دي طولو اسمونو يا لغاتونو پا آخير كي گردي تيستا. دا گردي تي موج دو دولة لكو پا عربي كي يا پا دي شكل بانده چه وازي راسي لكا بل دي زي كي چه موج گورا نافذة تون كي وينو چه گردي تي وازي دي کل سوي دا او يا پا دي شكل بانده لكو لكا دلتا چه موج گورا ممارضة تون ولكو دا پا قط دا لكولو برنه دا چه دا دول لكل كيجه دغه ګردی ته کچیر د هر لغت په اخر کې راځي دا شزنه یا مونث نوم دی. نو د شزنه یا مونث نوم لپاره موږ هذه کارو. هذه معنی دغه د شزنه لپاره یا شزنه نوم چې اوس موږ ویل چې په اخر کې ګردی ته ولري دا هم شزنه نوم دی. نو ما هذه دا څه شی دی؟ ما هذه دا څه شی ده؟ ما هذه دا څه شی ده؟ کچیر هې نه یې ما هاذا دا څه شی دی؟ دا د نارینه لپاره دی خو د مؤنث لپاره یا ښځینه نومونو لپاره باید موږ دغه یې وکاروو چې په اخر کې هې ولري. هذه سبورة. هذه سبورة دا تخته ده. دلته په اسم کی اخیر کی گردی تیستا نو دا باید هذه ورسره راسی مونث لپاره کچیر اوس موږ داسې ولیکو چې هذا صبورة. هذا صبورة دا غلط دی. ځکه غلط دی چې موږ دغه لغت مونث لیکلی دی او هذا مو نارینه مذکر ته راوړی دی. نو دا باید په دې شکل باندې ولیکل سي چې دا یو دی. ما هذه، هذه صبورة. ما هذه معنا دا څه شی دی؟ اوس نو د هر یو سره موږ کولی شو چې دا وکارو. ما هذه دا څه شی دی؟ هذه سبورة دا تخته ده. هذه نافذة دا کړکۍ یا کلکین دی. هذه خريطة دا نقشه ده. مثلا هذه خريطة افغانستان دا د افغانستان نقشه ده. شجرة درخته یا ونه. هذه شجرة دا درخته یا ونه ده. سيارة موتر. هذه سيارة دا موتر دي. طالبة
زدكونكي هذه طالبة دا زدكونكي دا حديقة باخچة هذه حديقة دا باخچة دا هم داسي سفينة كشتي هذه سفينة دا كشتي دا طبيبة دكتورة هذه طبيبة دا دكتورة دا ممرضة نرسة هذه ممرضة دا نرسة دا دا خو موږ پښتنه وکړه چې ما هذه دا څه شي دی هذه سبورتون دا تخته ده حمزه باندې که موږ سوال وکړو دا به تشریحي جواب غواړي مثلا ا هذه سبورتون ا موږ په مخکني درسونو کې ویل چې امانه حل یعنی آیا ا هذه سبورتون آیا دا تخته ده نعم هذه سبورتون هو دا تخته ده مثلا هذه كراسة هذه كراسة أيا دا كتاب شادة أيا دا كتاب شادة دلت بموج سوال په هذه سره کو زکه چې کراستون خپل په اخر کې ګردی تیلر نوم د شزنه نوم دی د شزنه نوم لپاره باید موږ هذه وکړو هذه كراسة دا کتاب شادة هذه كراسة أيا دا کتاب شادة نعم هذه كراسة هو دا كتاب چا ده خلاصه دا ده چې په عربي کې د شزه او د نارینه لپاره په هاذا او په هذه کې فرق دا دی چې هاذا په الف لیکل کېږي د نارینه لپاره او هذه ګردي هې غواړي د شزنه نومونو لپاره مثلا که موږ وایو هذه فاطمه دا فاطمه ده هذا احمد دا احمد دی احمد مذکر نارینه دی نو هاذا کارو او د فاطمه لپاره چې مونث نوم دی هذه همداسې د نن ورځې په درس کې ټول اسمونه مونث دي او په اخر کې ګردی تی لري نو په دې خاطر باندې ما هذه دا څه شی دی او جوابونه په دې لغتونو کې تاسو ورته موندلی شئ چې هذه خریطه هذه سبوره هذه نافذه هذه سیاره ټول د مونث نومونو لپاره دي هر مونث زموږ افغان ری چینل سبسکرایب کړئ ترڅو تاسو د نور علمي موضوعاتو څخه برخمن شئ.